بسم الله الرحمن الرحیم. خانن چې وایي کریټ ایکسټرنل ډیټا وایي صحیح شو. ایکسټرنل څه ته وایي؟ مطلب ته د نورو پروګرامونو څنګه اکسس ډیټا څه کولی ټرانسپورټ کولی شي یا بیرته لیږلی شي. یو امپورټ دی، یو څه شی دی ایکسپورټ دی. صحیح شو. فار ایگزامپل که تا سره یو ریډي میډ د اکسس فایل وي، اوس ګوره ما سره ډیټابیس اکسس فایل پروت دی، صحیح ده که نه؟ زه دا کلوز کوم، زه نوی فایل راولم، ډیټابیس مې کلوز کړ، نوی فایل مې جوړ کړ. خو ما سره الریډي ټیبل پروت دی، غواړم هغه ټیبل زه دې خوا راولم، څه که اکسس. صحیح. دلته به براوز کې صحیح ده کم دی ډیټابیس نمبر 1 اوکې که نو دیک چې دنده څومره فیلډونه یې ټول به راغلل. ګوره import table query form report macros module. صحیح. یا link to source the creating link table، یوی مکمل ټیبل، یوی link table. link table هغه چې هغه ځینه ټول ارتباطي ښکاري تا ته دلته، خو ارتباط د هغه ځینې هلته څوک انټري کوي، دلته انټري اټومیټیکلی اپډیټ کیږي، خو په دغه ټیبل کې به انټري نه اپډیټ کیږي. دا چې دی بس کمپلیټ ټیبل راشي. ګوره اوکې که وایي چیرې ټیبل دی، فارم دی، څه شی دی؟ زه ورته یم یو ټیبل دی، ټیبل 1 یې نومېږي. ګوره اوکې که صحیح شو. تا ته وایي سیو امپورټ سټپ، دغه کوم سټپ چې ما کړي دا وساتم که ونه ساتم ځان سره. که نیکسټ ټایم څوک ډیلیټ کړي نو بیا په اسانۍ سره هغه څه کولی شي، بیرته امپورټ کولی شي. صحیح. ویې ساته. ګوره سیو امپورټ سټپ که دا ګوره ټیبل 1 به راشي. دا ټیبل 1 دی، موږ چې کار کوو دا ټیبل 1.1 دی، ځکه دوه ټیبله په یو نوم باندې نشي راتلی. صحیح. نو نوم یې څه شو دلته کې چینج شولو. سمه ده. بیا غواړې که د اکسل نه راولې، سیو امپورټ سټپ دلته دي. صحیح شو. بیا دې په کار یې بس رانې که ډایرکټ هغه ټیبل به څه کېږي دلته به راځي، که څوک یې څه کړي ډیلیټ یې کړي. صحیح ده. همداسې بل د اکسل نه کوم فایل راولې، کلیک که صحیح شو. زه ورته یم څه وکړه import source data new table in the current database، مطلب source ټول راوله. صحیح شو. یا append copy records in a table 1، په دغه ټیبل 1 کې دا ریکارډ څه که شامل که. صحیح شو. یا لینک یې که زه ورته یم څه وکړه پوره ټیبل راوله. صحیح شو. براوز پکې صحیح شو. براوز نه پس لکه دا فایل دی اوکې که صحیح، او څه به کې اوکې به کې. نو ګوره تا ته وایي کوم شیټ راولي، شیټ 1 شیټ 2 که شیټ 3 راولي. سمه ده. زه ورته یم ګوره نیم دی پوسټ ان پروګرام پکې دا صرف بل ډیټیلز یې ښه هیډر دی نه، دا دواړه هیډر لري. صحیح. یا شو نیم په پاسه شو کې. صحیح شو. زه ورته یم به دا ډایرکټ شیټ شو که نیکسټ پکې. صحیح. خطا ته وایي فرست کنټینټ کالم هیډینګ، اول کالم څه لري؟ هیډینګ لري. صحیح شو. اوکې که دا ګوره دا تم هیډینګ شو، دې تم شو، دې تم شو. صحیح ده. نیکسټ پکې بیا تا ته وایي ښه څه وکړه لیټ اکسس ایډ ا پرایمري کې وایي پرې چې اکسس څه ورکړي پرایمري کې ورکړي، یا ته خپله پرایمري کې خو په کم پوسټ باندې خو دې باندې که دې باندې پرایمري کې لګي. صحیح شي. یا نو پرایمري زه نه ورکوم. صحیح. نیکسټ پکې دا ګوره وایي نوم به یې شي شیټ نمبر 1 به شي. صحیح. دې به وي I would like the wizard that analyze my table after importing the data، مطلب پرې چې ویزر زما ډیټا خپله څه کړي انالایز کړي ترتیبي کړي. صحیح شو. که دا ورکې که نه پرې چې اکسل شیټ د په شان چې هماغسې به تا ترتیب شي. فینش به کړي. صحیح. او سیو امپورټ سټپ هماغه شی دی. صحیح. سیو امپورټ سټپ به کې نه ګوره تا ته به شیټ 1 په نوم ټیبل چې هغه کې څومره ډیټا ټوله به تا ته څه شي رابشي. پوه شوې په خبره باندې. صحیح. لکه تاسو د اکسل فایل هم ډیټا دې خوا څه کولی شئ راوستلی شئ. صحیح. پوه شوې په خبره باندې. صحیح. بل شیر پوینټ دی. شیر پوینټ داسې یو ډیوایس لکه دوه ادارې خپل منځ کې څه کوي اټیچ کوي، مطلب یو اداره دلته د بل ځای کې ده. صحیح شو. د هغه نه کوم فایل ته راولې راوستلی شي. پوه شو. شیر پوینټ خپل سایټ لري لکه //http://www. صحیح. داسې خپل ویب سایټ لري هره اداره لکه yahoo.com. صحیح. نو ستا ټول ډیټا دې خوا څه کېږي امپورټ کېږي. صحیح شو. د شیر پوینټ په ذریعه باندې. صحیح. دا شیر پوینټ ډیوایس نه کولی شي. بل ټیکسټ فایل ته راوستلی. ټیکسټ فایل څه ته وایي؟ نوټ پیډ ورډ پیډ ته وایي. صحیح ده. کلیک که براوز یې که. صحیح شو. کوم ځای کې تا سره ټیکسټ فایل چې په هر ځای کې اویلیبل وي ورپسې لاړ شه. وینډوز کې دننه وي دا ګوره ټیکسټ فایل. صحیح شو. اوکې به کې اوکې. نو ټیکسټ فایل به دې خوا ته څه شي امپورټ به شي. نشته زما خیال هغه خالي و. صحیح. یا ټیکسټ فایل بل ایکس ایم ایل فایل دا په خپله جدا یو سافټویر دی. صحیح شو. کوم چې مطلب موږ دغه کولی شو ویب پیجز وغیره جوړولی. صحیح شو. د هغه فایل کنورټ کړئ، د هغه ته څه کولی شي کنورټ کولی شي. صحیح. بې علاوه تا سره ګوره نور کنورټینګز دي.
ODB دی HTML دی Outlook دی DBs دی Paradox دی صحیح Lotus دی صحیح شو Lotus دا C++ دغه دی پوه شوې دا هم سافټویر دی صحیح کم سافټویر نه چې په کار یې هغه نه دی خوا ډیټا څه کولی شي امپورټ کړو خو ټولو طریقه سیم ده څنګه چې موږ په ایکسل او په اکسس کې پریکټیکلی کار وکړو صحیح بل ایکسپورټ دی دغه ډیټا لیږي ایکسل ته صحیح کلیک وکړئ چېرته دا فایل سیو شي ډیسکټاپ باندې سیو شي سیو کا صحیح شو کم فارمیټ کې راشي ګوره موږ سره مختلف فارمیټ دي ایکسل ایکس هم شته دی دا 2007 دی صحیح ایکسل ایکس بیسک هم شته دی صحیح شو باینري ایکسل ایس سمپل 97 ان 2003 شته دی کم دی په کار ورته مې ایکسل ایس 2007 ما سره انسټال دی ایکسپورټ ډیټا ویت فارمیټینګ ان لی اوټ په کمال فارمیټینګ سره دا څه کا ایکسپورټ کا صحیح اوکې وکړئ صحیح شو ماغه سیو ایکسپورټ ته دلته امپورټ ته دلته چې دي ایکسپورټ سټیپس دي صحیح اوکې کدا ځان سره وساته سیو کا راشه ټیبل دی وګوره دلته راغلی صحیح اوپن کا ماغه ډیټا دی خو ایکسپورټ شي نو ګوره بره فیلډونه مو سره د اکسس والا راغلی صحیح ها نیکسټ هم داسې شیر پوینټ ته ایکسپورټ کې ورډ ته ایکسپورټ کې ورډ ته ایکسپورټ کولی شي صحیح شو کلیک کا ډیسکټاپ باندې صحیح اوکې کا دا چې دی ګوره شیټ 1 ډاټ RTF مینز ریچ ټیکسټ فارمیټ کم فارمیټ چې په هغه کې دی په اکسس کې دی هغه فارمیټ باندې تمځي صحیح اوکې کا دا امپورټنټ دی ښه دی مطلب ورډ کې او ریپورټ ورته جوړه دغه ورته ټول هر څه جوړولی شیټ 1 الریډي دغه شوی دی که نه دې سټیپ کې سیو شوی ورته شیټ 2 سټیپس که نه صحیح اوکې کا راشه دا ګوره شیټ 1 اوپن هغه سټیپ به چېرته راغلی دلته به ستا ریپورټ جنریټ شوی صحیح پوه شو مطلب باندې همداسې ګوره دې نه علاوه ته ټیکسټ فایل کولی شي صحیح شو ټیکسټ فایل امپورټ کې ټیکسټ فایل امپورټ کولی شي صحیح ده دې نه علاوه ګوره نور ډیټابیس نور ډیټابیس ته څه کولی شي دا لیکلی شي صحیح بل موږ سره چې مرج ایت ویت مایکروسافټ ورډ سره دا څه کولی شي مرج کولی شي خو دا صرف په کم موډ کې کار کوي ایکسکلوزیو موډ کې کار کوي کوم موډ کې ایکسکلوزیو خپله ډیټابیس یو موډ دی ښه دا به کلوز کې صحیح شو دلته ته راشه ډیټابیس اوپن که صحیح ګوره ډیټابیس زه اوپن کوم زه ورته دا ماته ایکسکلوزیو موډ کې اوپن کړه صحیح خپل ډیټابیس خپل موډ چې هغه ایکسکلوزیو دی صحیح شو ریډ اونلی دی یو صرف ریډینګ کېږي رایټینګ نه کېږي صحیح بل ایکسکلوزیو ریډ اونلی دی زه ورته ایکسکلوزیو موډ کې دا اوپن کړه نو هغه نه پس دا ډیټابیس څه کوي کار کوي صحیح اوکې به کې دلته راشه صحیح ده دلته راشه بیا څه واخله مارچ بیا کار کم شیټ و ټیبل 1 ټیبل 2 ښه صبر وکړه دې نه ته نوی ډیټابیس کار کوم صحیح شو رن MS Access کلیک سیو فار ایگزامپل ما سره دلته کې څه شی یو ډیټابیس دی ما سره نیم دی صحیح شو پروګرام دی صحیح شو سکور دی او ریزلټ صحیح نمبر او دا ټیک شو دلته زه پور شو کنټرول W کلوز کړه یس اوپن دلته به راشي فار ایگزامپل ما سره اول نفر دی علي صحیح بل ما سره دی ولی اسد احمد سلیم صحیح پروګرام دی ما سره ورډ دی ایکسل دی صحیح اکسس دی کورل را دی یو لیډ دی او ورډ دی چا سکور دومره دی پاس ریزلټ کې موږ نمبر اچولی و ته موږ نمبر اچولی و که نه ټیکسټ دی دا فار ایگزامپل څه دی پاس نیوی والا فیل دی دا نور پاس ګوره کلوز صحیح شو او راځم څه کومه کلیک او ټایم څه واخله merge with Microsoft Office so with the merge cannot because the database is closing close and reopen database close database 3 होगा ना okay का
اوکې صحیح شو دا ګوره تا ته وي څه وکړم وی لیټ یور ډیټا ایگزسټ ان مایکروسافټ ورډ ډاکومنټ صحیح شو مطلب ستا ډیټا مایکروسافټ ورډ ډاکومنټ کې چېرې تا سره سیو وي نو هغه ډاکومنټ خلاصي ډیټا دی هغه ته ټرانسفر کړي اوس ما سره سرټیفیکیټس دي سرټیفیکیټ خو ما سره الریډي سیو به وي که نه یو فارمیټ کې نو ډایرکټ هغه سرټیفیکیټ دلته زه اوپن کولی شم یا زه ورته وایم نه زه نوی سرټیفیکیټ پیج جوړوم نو نوی سرټیفیکیټ پیج ته دې نه جوړولی شي صحیح اوکې به کې دا ګوره تا ته به ورډ اوپن شي صحیح ورډ چې اوپن شو نو دې کې تا سره تقریبا 3-4 سټیپس دي اول خو به ته راشي سرټیفیکیټ به جوړ کړي صحیح ده لینډسکیپ بارډر ورکه صحیح شو اوکې فار ایگزامپل لیکم مایکروسافټ کمپیوټر انسټیټیوټ صحیح کنټرول ای صحیح شو لیکم چې کمپلیشن سرټیفیکیټ صحیح نو موږ سره سرټیفیکیټ کې څو فیلډ او څو فیلډ او موږ سره نیم و صحیح شو بل چې و پروګرام و سکور و او سره ریزلټ زه غواړم د هغه ډیټابیس نه دلته څه جوړ کړم سرټیفیکیټ جوړ کړم صحیح ده دلته به راشي اول خو دا فارمیټ کلیر کړم ته سرټیفیکیټ ټیکس ولیکم صحیح شو سرټیفیکیټ ټیکس دې ولیکه بیا به دلته راشي ګوره دلته ودرېږي صحیح ده څه به واخلې نیکسټ سټیپ څه شی دی لیټر دی صحیح ده نیکسټ سټیپ به واخلې تا ته وایي یوز د کرنټ ډاکومنټ ایگزسټنټ که تا سره دغه زه ورته وایم کرنټ ډاکومنټ زه هغه لیسټ کې یوز کوم نیکسټ به تا ته وایي ښه یوزینګ ایگزسټنټ لیسټ صحیح شو سلیکټ فرام آوټ یا ټایپ ا نیو لیست زه ورته ما سره ایگزسټنټ لیست پروت دی صحیح نیکسټ پکې صحیح شو ښه دا د نیکسټ دلته کمپلیټ به کېده صحیح شو او دلته به څه واخلئ دا به کلوز کړي بیا به راشي میل مرج صحیح نو ګوره څه واخلئ نیم هلته ما سره آی ډي م وه ښه زه ورته یم نیم مخې ته څه انزټ کړه ما سره نیم انزټ کړه صحیح شو پروګرام مخې ته پروګرام انزټ کړه صحیح شو سکور مخې ته سکور انزټ کړه او ریزلټ مخې ته څه انزټ کړه ریزلټ انزټ کړه صحیح شو نو ګوره اول سرټیفیکیټ چا ته تیار شو علي ته تیار شو چې ریزلټ یې څه شی دی پاس دی صحیح نیکسټ که ګوره دویم سرټیفیکیټ چا ته تیار شو ولی ته تیار شو نو ګوره هغه ډیټابیس نه ټول ډیټا دې خوا څه شوله دې سره مرج شوله صحیح مطلب تا سره 500 یا 200 نفر یا 300 نفر دي او غواړې ټول ډیټابیس څه کې ریزلټ ورته هلته تیار کړي صحیح شو ریزلټ ډیټابیس انټري هلته وکړي او دې نه بیا ته وکړي فیلډونه ورته راول نو ګوره هر کس به تا جدا جدا ډیټابیس کې څه شي تیار وي صحیح شو هر چا ته به جدا پیج جوړ هلته به راشي څه واخلې انډیویژوال ډاکومنټ صحیح آل ټول ریکارډ صحیح شو کرنټ موجوده چې ستا کوم ریکارډ دی فرام د یو ریکارډ نه لسو پورې زه ورته یم آل ریکارډ اوکې کا صحیح دا لږ شانتې برابر کا صحیح شو ګوره کمپلیشن سرټیفیکیټ هر شاګرد ته به جدا کمپلیشن سرټیفیکیټ څه کړي تیار وکړي پوه شو په خبره باندې صحیح نو دا موږ سره څه دی مرج ویت ایم ایس ورډ آفس صحیح شو بل کریټ ایمیل کې مطلب دغه فایل چاته ایمیل ته لګي ایمیل ته لیږلی شي صحیح شو دې علاوه که مینیج ریپلایز کې فار ایگزامپل چا چاته ریپلایز کړي دي صحیح شو ټول میسیجونه دلته آوټلوک نه چې کوم میسیجونه راځي که نه ټول تا دلته څه کېږي شو کېږي پوه شو په خبره باندې صحیح شو دا نور د شیر پوینټ لیست دی شیر پوینټ لیست نه مطلب دا دی چې دا ډیټا د شیر پوینټ نه راغلي او ته هغه ډیټا نه ایکسپټ کړې نو ډسکارډ چینجز کولی شي پوه شولې یا سیکنورایزنګ کې اکاس وي چې ما خو ډیټا انټر کړې ده ولې اپډیټ شوی نه دلته څه وکړه سیکنورایزنګ وکړه ستا ډیټا بیرته څه کېږي سیکنورایزنګ کېږي صحیح یا ورک آنلاین کولی شي دواړه یو ځای په یو وخت باندې کار کولی شي یا ارتباط قطع کېږي ریلینک کېږي دا دوباره لینک بیرته فعال کولی صحیح شو یا موو ټو شیر پوینټ ډیوایس ته ما بوته بیرته شیر پوینټ ډیوایس ته تدریس کې څه کوي بوتللی شي صحیح شو بس دومره دې کې نور څه پاتې هم نه شو تقریبا ختم شو سبا به انشاءالله پروجیکټ باندې کار وکړو سبا راځئ